دویم نمبر یو بل خبره کړې وا چې د یورپ چې زمون خلاف کوم منصوبه ده نو هغه دا ده چې تاسو میوزیک کلچر عام کړئ میوزیک کلچر تاسو عام کړئ میوزیک د پخوا به میوزیک داسې کېدو چې کله به دا مشران سپینګری ماته مخامخ ناستې موږ چې واړو یاد هم دي سره پو او پخوا هم دقه وه چېرته به واده و نه مشران ښځې به راغلې وي او دا مشران ښځې به ناسته وي او هغوی به په خپل منځ کې لوبې ویلې او دغه جنکۍ به ورته ناستې وي سړی به ځان له په حجره کې و دغه لوبه وې چېرته پخوا به د دې مشرانو د هغوی د جنګونو د هغې د مړانو کیسې به یې کولې زیات نه زیات نور څه نه و خو هغه شی ورو ورو ختم شو د حجرو نه بهر هغه د کورونو حجرو ته راووتو د حجرو نه بازارونو ته راووتو بېګا موږ د بونیر نه ماښام را روانو د ماښام د اذان ټیم و یو مولانا صاحب زما سره دی په دې پروګرام کې ناست دی نو بونیر نه چې کله د کړاکړ نه ښکته سوات ته راکوزېدو دې بریکوټ طرف ته غټ غټ مشران مشران کسان یعنی داسې و چې ټولو خګیرې میرې خرولې وې او داسې د 40 او 45 کال په عمر کې او موټر ورسره و هغې کې ټیپ لګولی دی یو کس ویډیو جوړې وانور ګډېږي مطلب پسې خندا راغله چې ګډېدل خو به خلک کوي او تاسو خو د 50 کالو در پکې دي نو که ستاسو بچي دا ګوري نو بس د پلار لیونی شوی دی که څه کوي ستاسو بچي به په تاسو نه شرمېږي ستاسو بلپرس کې لوریان یو یا ښځې په تاسو نه شرمېږي دا اصل کې دا میوزیک کلچر دومره عام شوی دی دومره عام شوی چې د میوزیک نه بغیر د چاډو وخت نه تیریږي اوس وخت او دومره عام شو چې اوس په نعتونو کې هم دا شی دی ګورئ د نعتونو چې اوري که نه نو په نعت کې هم دا شی شروع شوی دی دا اسلامي خلک چې کومې ترانې راوباسي په دې کې هم دا ډنګ ډونګ دی ځکه دې نه بغیر وخت اوس نه تیریږي څوک یې نه اوري نعت به هم بغیر د میوزیک نه نه اورېدی کېږي او صوفیان خو د الله وبخي هغوی چې کوم څه شروع کړي خو پسې بیا خوابزه هغوی چې کوم څه شروع کړي دي دا میوزیک کلچر عام کو ته ګاډي ته خېژه نو ګاډي ته چې وخېژي نو په ګاډي کې هم دغه شی لګېدلی دی که دوکان ته ورځئ په دوکان کې دغه شی لګېدلی دی حتی په دې کلبونو کې دغه سیزونه لګېدلی دي په هر ځای کې میوزیک کلچر واده له نشي ورتلی نو واده له زموږ نه اکثر ملګري خفه شي واده له رانلی ځکه واده له چې ورځئ هلته به میوزیک لګولی خو دومره بې انصافي ولې سړی کې بلپرس که واده دی نو په دې کې خو یا د نیکانو خلکو ته مه وایئ دا ګوره زه درخواست درته کوم او که ورته وایي نو بیا کم از کم په دې ودونو کې دا میوزیک مه لګوئ او که سړی لګې نو ځان له په کمره کې دې لګئ که نه خلک به روډۍ له راغلي او دلته میوزیک لګېدلی دی میوزیک کلچر عام کوي نن څومره عام شوی دی او زه ګوره یو بله خبره کوم د سیاسي خلکو نه ډېره ګیله د خلکو کېږي یوازې یو پارټي نه بلکې اوس چې کم ځای کې هم جلسه کېږي نو هلته به ښځې ګډېږي او ډانس به کېږي میوزیک به لګېدلی ورته یو پارټي نه ده ټولې په دې کې اخته دي تقریبا دا ولې زمونږ خو دا رواج نه و دا خو زمونږ کلچر نه و دا را باندې چا محنت وکړو من قبول کو او من میوزیک کلچر عام کو دا یو ډېره غټه فتنه شروع شوله حالانکه نبی علیه الصلاۃ والسلام څه وایي الغنا ينبت النفاق فی القلب کما ينبت الماء البقل و دا غنا او ټنګ ټکور په زړه کې دا نفاق د سر راخیږي لکه کله چې باران وشو دا سبزیان او دا قسمه قسم غیاګانې واخره وخیږي منافقت عام شو دریم نمبر خبره ډېره خطرناکه ده غدا ده